باب بنيان الكعبة ده كعبه چون كده دي تعلقون ده مخي ترى واضحة دي ده كعبه بنيان ابادي چې چام کړی دا اصحاب المنقبت دي ورپسې شاه ها او ما د سمح کې ویلو تاسو خیر مې ویلو بنا بیت رب العرش 10 فخذهم ملائكة الله الكرام فآدم بشيس فإبراهيم ثم عمالقه وصي قريش قبل عادين جرهم وعبد الإله بن الزبير بنا كذا بناه حجاج وهذا متمم والبسيشة فأبني عبد الله تنجل عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قبل الشرك ودخل النبي صلى الله عليه وسلم يقول الحجاج فقال الله للنبي صلى الله عليه وسلم إذا كان رجل يتم الحجاج فإلى الأرض والسماء وإنه إذا فرأيت الله تعالى وبه قال حدثنا ابو نعمان قال حدثنا احمد بن بن عن بن وعبد الله بن ابي قال ان يسمع عن النبي صلى الله عليه وسلم حدث بالجماعه الكتاب ولا حدث بالحدث او فقال حدث وحيدا غير چاپیره دیو دیوال تاو چې جمعه پته ولګی ها یو کتیو پدنه وګورئ دا د جمعه د بیت الله هغه حفیم دیوال یادې شابه دي ایام الجاهلیه دا ذکر کوي دا دې لپاره ذکر کوي چې دا د اسلام د دین هغه علوم معلومه شي او د اسلام حقانیت دی ګور اسلام نه مخکې خلکو سکول اسلام څومره فائدہ دی مسلمانانو د خلکو لپاره ورپسې بعضې د جاهلیت کارونه خو اسلام هغه باغیم کارو نه کړ لکه صوم د یوم عاشورا او بعضې چې خرابو هغه رد کړل او جاهلیت هغې دور ته وایي چې په مابین د انقطاع د شریعت د عیسی او د نبي علیه السلام د بعثت کې دی ولبعض خلق بين عيسى ونبوة محمد صلى الله عليه وسلم انقطاع الشريعة عيسى عليه السلام شريعة كلام منقطع شو أغينا واحدة ترد النبي عليه السلام بعثة قول شبه وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقول كما كان يستمع وقت الجميع فلما ذكر الله كان من شاء ومن شاء يدعو وإن قال حدثنا وهو قال حدثنا بقول عظيم يرى رضي الله تعالى عنه قال لم يرون أثر ومن يعمل الحديث من قول الرجال وكان ويقول إذا يوم يداوي لا كل الجاهلية تسمى ولا أسفل أو بل بين السك ولا محرم تبع السفر إذا براء الدبر إذا أخان شاقان جوري شذك خلقه إذا حج سفر كله شاقا مخازق مشوي وعفى الأثر أو دخول أثرات تزمكنا ختم شيء ذكر هذا زي الحجة كده أثرات درجات خلق حج في تلي نحلت العمرة لمن اعتمر زي خيرين فصل يا عمرك على كلمة رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما لا تفعلين بالحج وأمر النبي صلى الله عليه وسلم يدعوها عمرا قال يا رسول الله بالكل ببيان والأمور شيء إذا رقم ختم شيء في عمره أكثر الفجور دفع شروط الحج وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال كما يقول حدثنا سعيد بن زيد عن النبي رضي الله تعالى عنه قال لا تجد جاهلية سيلات بجاهلية كرامة فقصا ما بين الجبلين وبين فمن الدو قرونو كي بيت الله يولو ويقول بيت الله روان لا حديث له شان نبي هذا رسول الله بارك زمانه كي بيت الله ذكر جوشوا ومن قال حدثنا ما قال حدثنا ابو عن بيان بيان الدنيا في حديث قال ابو بكر رضي الله تعالى عنه قال لكن احمد يقال هذا القران حديث خبر نقول بمعنى لا تكلم بحج التحج نبي كل خبري حق في المسلمين تبي خبر بنا وزن بعد خلق اعتكاف كي او غونغي ني ودي غونغي دا چې بالکل خبر نه کوي اما خلق فقال أنبأني فينا هذا لا يحل وهذا من عمل الجاهلين فكذا كلمات فقالت من أنت قال إنه مهجرين قال أي مهجرين قال قال قريش قال في أي قريش أنت قال إنك لتقول تقول تقولونك أنا أبو بكر شابتي قال ما قال على هذا الحديث لا تقولني فقام سمري ولي أمر صالح فدين سيد الله وصونا قول سلبي جاء الله به بعد الجاهلية كم دين كده جاهلية نفس غير أصله دغه مناسبت تبع قال بقاو على استقامت بكم ائمتكم چې ائمه استقامت د دین خدمت کوي تاسو کې اختلاف نه پیدا کوي او تاسو باندې صيام کوي قامت ائمه قال ما كان قوم يقولون واشراكم مشرف يأمرونهم يغيب الامر کوي ويطيعونهم قال فهم اولئك على ما دا خلق مشران چې مشران خیانت نه کوي قدر نه کوي تګینه کوي او قوم سره او خصياست کوي
قيام على الشيء بما يستحوذ ما غيره شبه وبه قال حدثنا طلحة بن عبد الله قال أخبرني ابن مسلم عن جميع أبي عائشة رضي الله تعالى عنها قال أسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يا شبه فجمعات کې ولې او سفر جوړ کړی ما شابه شبه دې کنه شابه جان ويؤمن بشأن الأخرج ويؤمن بأن عليها بشأن أهل فسبب منها فحدث عليه السيئة وإذا وجاء فقد تستهزئ إليه قال كل ذي يحسب من الإسلام وكل ذي قبله وبين الكونسيدير بتستيكو بابا وأن يكون في تأثير أخرج بين حتى ويجب أن ما تقول هذا الذي يحسب هذا جاهلية وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا سعيد بن عبد الله بن عبد الله قال رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا بكر الذين أنتم فقال قليل تعرف يا خير فلا تقول يا عليكم وبه قال حدثنا يا مسلم قال الذي ومن قال من يعلم أن عبد الله قال قد تحدثوا عن ما تستطيع بين يدي جنة لا يكون لها يبنى عن رضي الله تعالى عنه قال كان في الجاهلية يقوم لنا يكون إذا أمرهم بفعل في هذه ما في مرتين وبه قال حدثنا عبد الله قال حدثنا عبد الله قال كنت في أهلك مليا تقبل أهل کی جنازه چې مؤنث دغه خطاب د مؤنث کوي ما انت هغه چې وي اوس خدای له الله پر سر دویږي دا د جاهلیت زمانه کې پیدا الفاظ وي دا قیام منسوخ شوی بیا رسوخه او په دې اشاره الذين فعلوا والنبي صلى الله عليه وسلم قال حدثني ابو ابراهيم قال الدنيا يوم تحدث يحكم الذي قال حدثنا عبد الله وكان الانسان وكان في هذا قال لا يمثل تتابعا قال وقال ما فرض تفسير دکې کاسه یو کشي کې بل ورو استعانت به هذا ما ثبت جاهلیت کې اقسام کاسن بها دکا کاسا لبریز وبه قال حدثنا ابو هريره قال حدثنا سفيان عن النبي بن عمر عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم اتقوا من ان قال تعالى على كل شيء دم جاهلیت زمانہ کې ویلو وقالوا ويجب ان يصلي وبه قال حدثنا سعيد قال حدثني عن الامام الشافعي بن سعيد بن عبد الرحمن بن قاسم بن محمد رضي الله تعالى عنه قال فمن يأتي رسولا في مسجد له فليقرأ هو بيقول من فلسي فجعل مسجد پدې غلام دی اړي کې یو دغه د پیسې غواړي ها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم کہانت باندې په دې دوکه مو سره کړی و او په لقيني اوس ما سره ملاقات شنو مال په کہانت دا شعر راکا وهذا الذي اكلت منه داخل کا ابو بکر الله خپل پخله کې بقا كل شيء في بطنه اگر چې الټه په یو انسان لازم نه یو سړی په غیر اختیاري په ناپوهتیا کې یو حرام شي وکړي الټه لازم نه لري وایي په لیکن دا ورع ده چا ابو بکر او صدا في الجاهليه ده غير مناسبه سباقا وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا يحيى بن ابي قال من مالك رضي الله تعالى عنه قال كان من جاهليه رجل احد الجاهليه مناسبه سباقا وكان الذي أتذكره النبي صلى الله عليه وسلم ذلك وبه قال حدثنا ابن عمر قال حدثنا ربي قال حدثنا إلى سجد كان سنة عن سنة رضي الله تعالى عنه قال ويحدثنا عن ذلك كان كل قال أقوم بكذا وكذا يوم كذا وكذا وقال أقوم بكذا وكذا يوم كذا وكذا القسام في الجاهلية غاية के قسامत को तरीके जुदा वहां قسامت वसीलत में गरीबी दी था बुखारी तिरमिजी द्वारों के नाम فممكن وقت كده حديث نبي راغب لانه حضور زائد لقي فممكن بنو هاشم دې بدل دي یو سړی د بنو هاشم استاجره په اجاره متدلل په مزدوره یو سړی د قریشو اجاره پیژنه کنه اجیر اراده ما سرلار څخه په سفر او تنخواه بدل دیاری بدل او دا من رجل من قریش من فخذ اخرى د بل قبيله دا عربو چې کوم موجر هغه د بل قبيله فانطلق لا د هاشمي اجير معه دا غبن سره في ابله امر رجل فطير في وصلي به بل اجير د بنو هاشم یو بل سره په تیر شو او هغه سلیم د بنو هاشم دا اجير د بنو هاشم دی دا مزدور ام د بنو هاشم نو قد انتقد دا غش لدري وعروه جوالته پړې دا بوجه جوالس بوجه ته یو اور هغه پړې چې د بوجه خپل پیټري دا بنو هاشم سړي د بوجه پړې نو او بوجه په دې پړې نه بیا د سامان پیږي
فقال نو هغه سړي ووی د مزدور بنو هاشم والا تا هغه سیمه سره مدد وکړه یو نه قال هغه راته وی چې د روح دا روح په دې نو مالي ولا سره چې دا بوجه وکړه اشد به چې لکم باغ عروه جوالقي خلو د بوجه خپل لا تنفر الابل اتنو خان ونتختی او تختی د لوخان د بوجه په کم چیک او که او تختی د خدا بوجه به درو ورځيږي ټوب کې نو غنم بټول پیشي پاتا هو ایقان یې ورخه ولا ورپا نو کلک هغه مسائل به باغرسه ایقان عروه د جوالق فلما نزلوا چې یوځه کې دوی نزول وکړو نو ټول او خان او تللی شو دا یو ایقان خو هغه په سوال ورته کړ ټول او تللی شو الا بعيرا واحدا مگر یو بعیر الا مگر استثناء شو د عقلتنا فقال الذي استاجره چې کم مالکو او دا بنو هاشم په اجاره غوښتو هغه دوخانو مالک هغه دی اجیر ته وای ما شانو هذا البعير الذي اكس شان دي لم يعقل جدي اون تل شو من مير الابل نو قال مزدور وتويل بنو هاشم دي مالك تويل له قال انا قالوا قال سچ ما هو تر در کړو قال راوي فحذف وي وشتا دي مزدور ربيع السن فيومسا امسه قال ده دې كان فيها اجل وغامسا کې د مرګ یو لګي ساتي وته ولګي فمره تاسو پويږئ بدی خود الله وځي فریخو چې سړی مړ شو هر کې لګا ساوا هغه مزدور کې فمر به رجل من اهل اليمن فقال دغه سړی چې دا پسر لګېدل پروت دا مزدور دا بنو هاشم والا بیا تشهد الموسم موسم د حج ته حاضرېږي قال ما اشهد حاضرېږم خو نو ما شهید تو لرته حاضر شوی قال هل انت كشرت او حاضر شوی نو تبه اورسه زمان یو پیغمبر رتم من الدهر ارخل چی وی نعم قال فكنت اذا انت شهدت الموسم فنادي يا آل قريش نو تاسو به جواب درکې فنادي آل زائد ده اے بنو هاشم چفایا جابو کا فصل علی ابي طالب خبر کو فلان کی چې هغه چې په اجاره بوتلو ما قتلني فی قال ذکر زمرا ومات المستاجر اجیر هغه سړی مستاجر ورون کې خوان والا او دا مستاجر یا اجیر وته په اجاره نیولې شوی فلما قدم الذي استاجره اغا چې کله راغی مالک دوخان ابو طالب ولا راغی فقال ما فعل صاحبنا لقد مزدور شو زموږ دا چې د قوم کثیر کړه بنو هاشم قال مريض بما شو دروغي وي احسنت القيام عليه مېر خدمتك فوليت دفنه بیا په تصرف دا دفنه کو بل قال قد كان اغا په اعتمادك ابو طالب بکار خان او د اجیر اهل د استانه هم دخل استاد فقالوا كري وترك فشوى فمكث حين ثم ان الرجل الذي اوصى اليه مني ان يبلغ عني وافق موافق شموسا حتى فقال يا آل قريش قالوا هذه قريش قال يا آل بني هاشم قالوا هذه بنو هاشم قال اين ابو طالب قالوا هذا ابو طالب قال امرني فلان شيخ غاجير مستاجر ان ابلغ رساله ان فلان قتله في قال وقتانه دیوالونو ملوي خبر په کړه پاتې کیږي پاتا ابو طالب بن غلراج فقال لتاخوي چې هغه بیمار شو ما خفقا غطا په اقال کې وجلل یو اقال چې له پسوال ورکړو متوجه وقال اختر منا احداث ثلاث یو د درو خوخه کوس ان شئت کدي خوخي ان تؤدي من ديت را کسل خان ولي قد خطا دې کړه تاخو وجنه تاخو تعذيبا یا تعذيرا ضرب ورکولا پامسا خو څوک نو دي کې یا پامسا چې څوک مړ کړو قد دې شی به عمل شو ٹھیک شو خبره نو یا دیت را کا سلوخان بینک قتلت صاحبنا وین شیت او کدا داغوی نه مان دی چې دروغ وي دا یمن بخانو کدي خوخي حلف 50 من قومك تعال قوم فزوس کسان مقسمو رغلی چې انک لم تقتله بین ابيتا او کدا چې منکه قتلنك به بیا دی وجه فاتا قومه قوم لا فقالوا نحلك اغيب بسكت منقسم فاتته امراه یو خذ ورزي په قوم کې د بنو هاشم وادوا دښو هغه وتسوي كانت تحت رجل منهم قد ولدت له بچیم تراولو فقالت اغي يا ابا طالب احب صدق ان تجيز ابني هذا برجل من ال50 اذا ما زوی کې دې زما دا یو زوی 50 قسمونه چې ورکه دل پکې مو ورکاوه ته په دروغ یې ما تر خپل قوم پته ده خدا خزه د بنو هاشم باغی کې واده و تجيز دا چې او باخه جواز ورکی او شی جایز کول دا چې دې خو هي کاوه ویږي
وبخذ ما هذا كذلك ويفرد فالزوج ولا تصبر يمينه يا لا تصبر يمينه يمين ده ما بدلوا حسب حبس سوي يعني قسمت ما بدلوا قسم وركوا حيث اغى وقت قسمون كل كي وفعله فاتاه رجل منهم فقال يا ابا طالب اردت 50 رجلا ان يحلفوا 50 نسوبا بشوف يوكا ولا 50 مجاز دي مكان 100 من الابل فانزوق تسوق پتانو پر سو قانو پر دے دسلو یو سلی پسل سورسی دوا يصيب كل رجل بعيران دا دو بعير والا دا قبول کا زمانہ ولا تصبر مال دے قسم را نکلی شي او صبر سر تعبیر ذکر کی حبس توي دا سلی محبوس کی شابه قسم حيث تصبر الايمان حيث مكاني دي زماني فقبلهما باقي تو پاتشو اتصل پاتشو اخذ غير ما فكر دي خرايه کې دی یوونه یو نه بيوخان واغتل قال ابن عباس والذي نفسي بيده ما حال الحول قال نوتر اذا غاتو سلويت عين تطرف سرغرا پیدلا اټول خدای بلکل تذكر ابن عباس دا حدیث کولی مرسل دی ځکه ابن عباس هغه وخت نو پیدا او ډېر ځله خبره ده لیکن او دا حجت شرعي نه دی او سره امام ترمذی رحمت الله امام بخاری د قسامت جاهلیت یو مثال ورته چې پچا دي دعوی اگر چې دې قسامت نه صحیح کېده تاسو پوهیږئ په خبر دې قسامت صرف یو کس قسم ورکول پکار او دا د شوا دغه چې په یو قوم کې یو سړی مړ وموند او بیا د خلکو له قسمونه ورکې نو دې صرف د جاهلیت د قسامت یو ذکر وکړو د جاهلیت دا قسامت د شریعت نه خلاف دی په دغه فضل سره به ځای قسمونه ورکې او د بشریت یعنی خلاصه چې 50 قسمونه هغه کې 50 پدې ځو پر پدې وقد نتابعكم الوجه محمد الله يسوي فانتظروا في ذلك وقال الله من أخبرنا عبدنا أبو بكر لا تجعل قلنا من لم يقبل بك الله تعالى عبدا حدثه أن تعبدنا ليس طيبات ويجب بين القول والتسلم إذا كان من الجاهلية مناسبة عليها ننزل الأبحار إلى كذا ومن قال حدثنا الله بن محمد اليوم ده بطحانة مكان فمن بسلوها ومناسبة بطحانة مراد بطحان چې کوم ځای کې اصحاب الفیل هلاک شوي شابه دي تاسو واورئ د تاسو نو واورم ولا تذهبوا زيما وتقولوا بیا بوای چې قال ابن عباس قال ابن عباس ويجي بخبر بيوم النبوي بیا وقت من طاف بالبيت فليصم من وراء الحجر حتى من قولها وحتى متموعه فإن الرجل في الجاهلية كان يحلف حدیث متولی وي حتى په مال کولو ته وي نو چې چا به قسم ورکو په دې حفیظ کې به ورکو نو دا په مال کې ډېر خلک براغون شو ازدحام دی نو څه حفیظ ما وای انا درې نو څه جایز دی حفیظ ثاني يحلق چې على قسم ورکول شو فيلقي صوته ونعله وقوته هغه دغه خپل صوت کوم خاص امان دی ابي التقو غرضا او رابطه قسم به ورکو په حفیظ کې شابه دا په مال کې ډېر خلک نعم وعلى محمد قال حدثنا وسلم عن عبد بن مسعود بالجاهليه كذا فقد خرجوا فخرجوا باوري كذا دا عمرو بن مسعود مولد الجاهليه قيل تنبيزو چې راځي مشي په دې باندې قيل تنبيزو کا قد زنت بيزو زنا کړي فرجموها دوی رجملا فرجموا عامه ورګورګه اې دې کې دي حافظ دې کې دا واقعا د بيزوګانو کې او پر مؤنثات چې په دې کې خپل مؤنث او مذکر وي ګور تاسو څه دي کړ نو په دې مرغو کې خپل مذکر او مؤنث بلني چې کله هغه بچی وروړي کنه نو هر مؤنث خو پرې راغی په غیر او بچی پیدا شوی دي او چې راغی کوم مذکر دی هغه حق جاري راغی بچو له سامان وي تاسو پوښتنه په خبره دا هر مرغه ته ګور خپل مذکر او خپل مؤنث خپل زوج او زوجه بيزام په نسبت نور حیوانات له خوخيار توپیات لري دا عجیب شی دی زه تلم یو څو کاله مخکې خیر مودو شو د ایوبیا علاقې ته په چکر باندې مرګرو سره تل موږ ځان سره کېلې مالټې راغشتې په موټر کې مې خاورې یو ځای کې بيزوګان دي ډېر ځاتې مریو د ایوبیا په دې میاشت دنیا خلک په تولانو موږ مو د تماشا کوله موږ د بيزوګان تماشا کوله خلکو وته بګي ورزول هغه به خمایدار غنینی شو کوله یو سړی आवाज وکړ بیا موټر ته چا دی
یا سامان نه ورو بيزوګانو تاسو یو کله زمونږ ګاډي شیشه لګه کولاو پاتې چې شیشه کولاو پاتې و مونږ ورمنډه کړې اوس بيزو راغلی دا او یو ګوته یو چته کړی دا بلا بلا او کومه دې دا پهونه کې ناشته دا او کېلا را دي سپینې یو خوري خدایا پاک مونږ لا ګاډي کې نو سامان موږ شیشه بند کړه یقین په خدای او چې موږ درې دو کنه هغه بيزوګانو صرف مونږ ته توجه او بل چاته نه ورکول مونږ ته وکړل او نه غواړم موږ مرګري ورل باغی به حمله به وکړو دومره خيار شي دي بيزوګان اوس ته یو بل وره دا د ما مشاهده وره الته یو دکاندار تر بيزو پنځه کې بند کړو نو موږ ته لکه دا په دې بيزو تکه وې دا خرڅه وینا دا چاروس ته د سواد د ځنګل دا ما بند کړی چې راځي څو سواد والا ګور مغلا ورکوم چې ته یو څه پرېږي مې ولې دلته نه پرېږي ویدانوري وجني اوس کومه پرې خو نه ده ټولې وجني دا دې ځنګل نه شکل یو شان سپي یو شان سترګې یو شان او دې وجني دا د پوینې په خبره نو حاصل دا دی چې دې کې دا لیکلي دي چې حافظ هم لیکلي علامه یې چې دوه بيزوګان یو نرو یوې ښځه نو د ماده لاس اور کړو او دا نر په لاس دواړو دو دې کې بل یو بیز راغی چې راغی د مادي بیز دې ټونګا ورکړه په ټونګا ورکړه دغه لغوند لاس ته خپل زوج نه را دی خواته او لار هغه سره او الته جما وکړه چې جما څنګه وکړه هغه درېمګړي بیز خلا اوس دا بیا را لري خپل خاون لا او لا غلی غوندې دا غسرتا بیا ورته نه کو دې تراویح شو چې راویح شو پس په شکی شو نو بوی کړه چې بوی کړه نو پتاو لګیږي چې دې خو جما وکړه نو نو بيزوګانې پر راغون چې دې خدا چل کړی نو په ټول پروګرام په شروع شو او راځي په پسند ځانت تاما او دې په څه په مړ ورپسې شه او دې په فطری شه دین اسلام فطری دین دی فطری دین تاسو نه راځي بلکې د دې زمرو یو زمری ویوي خزه ته د زمری د خزه لګوت یو څه یو ټکر باندې راځي یو ټکر باندې غزمره ملکی وجه اته لاس یو څه باندې حمله کوي ورپسې شماره او دې په هغه د نامي نام دی راځي پر خپل دنیا باندې راځي ته یاد راځي چې الله تعالی عما قال لنا من شان جميع امر الله تعالی وحده وجد ولا يصل الكلمه الى القول الى او كما في النبي صلى الله عليه وسلم وحمد الله تعالى في عظيم قوله في هذه صلى الله عليه وسلم اي جمال في ايمان في نفسه كان فنقول كلام في هذا الموضوع في تكتشف الرهان معد بن عدنان قال حدثنا احمد بن عبد الله قال حدثنا نوبان كان كمان جاء رضي الله تعالى عنه قال وجد على رسول الله صلى الله عليه وسلم بين وكثر من الصلاه عند الله فصلوا بالحديث الذي قال الى النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم قالوا كما لقي النبي صلى الله عليه وسلم من الذكر وأصحاب به لقي النبي واصحابه من المشركين بمكه وبه قال حدثنا ابن قال حدثنا فاعل شو ضمير الراجين قال حدثنا ابي عمرو قال حدثنا بين يقول سيدنا رسول الله رضي الله تعالى عنه يقول اتى النبي صلى الله عليه وسلم وسلم في الكعبه وقد جاء من المسلمين سر فقال فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال فقال قبلكم لا يجوز في الحديث قالوا ان النبي رحمه الله تعالى وذلك عن به ويوان من سماوات السماوات ما يسمى ذلك عن به ويتقى الله هذا الامر ويتم الله هذا الامر أتيت رواك من سنة أحضر والخير رضي الله ترضي وجهه وبه قال حدثنا سليمان وقال حدثنا شوقان بن قال يا جماعة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم يقصد كما قد يعصم الله سبيل الله ذكروا تفصيلات تلك الغرانيق العلا ولم يبدل جوابا وقد قال هذا يمكن فتعرفه رسول الله بالله أمية وبه قال حدثني محمد بن سعيد قال حدثنا ابو الله حدثنا شوقان قال عليه عبد الله بن عبد الله تعالى عنه قال بين النبي صلى الله عليه وسلم وعلمهم من قريش جاءوا وقالوا لمن كتاب من قتل وقال النبي صلى الله عليه وسلم
بأمر أبي جهل عليه اللعنة. فأخذ من يزاهي وتابع مكتنا فقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم عليك فلا يقبل أبا جهل من كان وقال فلا مرجعنا وجلس المرجع ومن أخذ المؤمن وقال أبي بن شعبنا الشمس الشاكر فإن كل يوم يقول جبريل فيوم يتأخذ أو بين فلا تفصل أوصال المسلمين في بيته وبه فلا حدث أوصال كذلك فلا كل حدث عن المسلمين فلا حدث سعيد بدويل أو قال سعيد بدويل فلا أمر عبد الرحمن قبدا فيسير فوقات الله تعالى وما كاتب الأيدين فأخرهما ولا تقتل النفس التي حرم الله ومن يقتل المؤمن متعمدا فسألت عن فقال أخبار ما أخذت التي في المصالح فلم يشركوا أن يمكن فقد كتبنا النفس التي حرم الله ومن الله إذا هذا وهذا بين الفواحش دا نازل دی متعمدا فحق دا کافر کی اور نور جوابونه غوري مار کړی دي. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما وهذه أولئك والأطفال التي في مسائل الأبد من العرفة وجاء ثم قتل فجزاؤه جهنم فذكرته إلا فقال إلا من ندم أقام إلا من ندم. اخر مخکې کې توبه ترې کې نشته. ابن عباس هغه په حق د کافر کې کده په حق د مسلمان کې پیږي او کلمه وینا دې کې الا من ندم توبه په دواړو کې ده. لیکن ما دې کې تفصیل درته ویلو ها قاتل باندې یو حق نه د دنیا حقوق پوری دي شابه. وقد جاءكم بالبينات من ربكم ويجيكم كذب عليكم ومحيكم قد لم يصلكم بعض الذي يعلمكم ان الله لا يعلم عن اموركم كذاب ويجيب على حدثنا تابعه ابن اسحاق الاوزاعي وتابع له الذكي سالت ابن عمرو بن العاص اخبرني بلارنا او تحدثني عمرو بن العاص اذا ابن نمي واضح رضي الله تعالى عنه وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد بن قال حدثنا عبد قال حدثني يحيى بن قال حدثنا اسماعيل بن وجاج عن بيان عن ورد عن حماد بن حارث قال فاعقر من ياسر رضي الله تعالى عنه رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم الى حتى اول وما سمعوا هغه محشد لاندې جمونه لیکلي دي ها رضي الله تعالى عنه وبه قال حدثنا ابي وقاص ابو وإسلامه بيريانهم إسلام رولو شبا كوني وتوجد الزمان شاة بيريان ها فكل ما لا يعرف وصفنا من بعد الدين وأن يتوب من يمتثل إلى الدين ويقدم كل ذلك ذات فدعوه سبا أن يخرج عنه ولم يرد وصالح تعالى وإنك بذلك رضي الله تعالى عنه وبه قال حدثنا عبد الله قال حدثنا عبد الرحمن وأن قال حدثنا عن الإجابة عن الجماعة رضي الله تعالى عنه من قال كما غير أبا ذر فقال النبي صلى الله عليه وسلم يأتيه السلام إلى هذا الذي قال به غيبات هذا الذي يذكره عنه خبر رواه في خبر رواه فقال أمانة
شبه حاصل ندي بالمدى بالمقصد شبه شبه الإصبات بارتيزي ما تبلا رخي شاتبا أنما بالحديث كثير شيء فعلت ذاك قم ففعل وعليه وصرف فأخبره فقال فإنه حق وهو رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا أصبحت لما تابيشا فإني إن رأيت شيئا أخاف عليك سبب ذلك فأنه يقول ما لك الاستنجاء وبطو يقول الاستنجاء جواب شيء تقول كيف خبر استنجاء نوچه سوکلا باندې کوئی نشي استعمال کرے نبی عليه الصلاه والسلام المدد فقط تبيعني حتى تدخل ومن سليم بقى فعل فانطلق يقفوه قفا يقفو قفوا تابع كذا هذا التابع يتبعه حتى دخل على النبي صلى الله عليه وسلم ودخل معه فسمع قولي واسع مكانه فاقده فقال له النبي صلى الله عليه وسلم الى قوم فاخبره حتى ياتيك امري قال والذي نفسي بيدي لاصرخن بها بين ذقانيه ظهر محمد وخرجا حتى المسجد فنادى على صوته اشهد ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قامت منقذ حتى رجعوا الى سبيل وهذا العباس وكفاريه قال تعلمون انه من الغبار او طريقه الجار الى الشام فانقذوا من ثم عاد من الارض مشتاق له وساروا في رجب فخبر العباس عليه شبته إذا سعيد بن زيد رضي الله تعالى عنه به قال حدثنا مدر بن سعيد قال حدثنا عن مناقب بل زي اسلام يعني تعاطى نستبقي استدراك على ذلك سعيد بن زيد عليه انه كان بما تذكر يقول والله ان رايت انه من وجهك على الانسان قال اننا رضي ظلم شوي ها باب ابن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه به قال حدثنا محمد بن كثير قال انا بن عن سعيد بن ابي خالد عن زيد بن ابي حازم عن الله فقال رضي الله تعالى عنه قال ما جاء مذكور لك شابتي قال حدثنا يعقوب بن قال حدثني اسماعيل قال حدثني عبد الله محمد وعمر بن محمد قال اخبرني زيد بن عبد الله بن عمر عن ابي قال بين ابو بلال كان جاءه عن اسماعيل الذي يعمل عليه حدث بلاد الذي مذكور بحريقه من ذلك وهم فيضاء الجهل فقالوا مباركا قال الأمر كان يقول أنهم سيقولون لي إن النصف الذي يقبل على ما يقول فقد جمعت فلجي الناس حتى النبي صلى الله عليه وسلم واجب بيدلوا سمعت في واجب وبيجي وقول له ولا شيء خلق غير زيادة وكذا فقال النبي هذا فقال الذي قال فقال لنا بإشارة فقال الناس وبه فقال الناس حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو بن دينار يقول قال فالدين فلماذا تسأل تزور كذا لما أسمع عمر يسمع الناس عند ذلك وقال سبحان الله وأنا من فوق الله بيت فجاء الشامي فقال ذلك فقال فقال عمر فماذا فعل موسى أخذ عاص بن وائل فقلت معه فقال فقلت من هذا عاص بن وائل وبه قال حدثنا يحيى بن سفيان قال حدثني إسماعيل قال حدثني عمر أن قال حدثنا عن الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال هذا يوم عمر بن يقول إذا كنتم لا إلا كان مطابق وحنا هذه الأولى لو كل سريع بتير في عمر سبي وياهم يقومان خطاله أو يدي على دينه في الجاهلية بقبل زور دين دي أو يدي كاهن دي دروك يا ولا يا ذا ختم يا ذا كاهنو يا ذا قبل جاهلية بدين دي علي رجل ريو فدوي فقال له ذلك فقال ما رأيتك اليوم ذات خبره مجد نورد الجد ما مطالب كذا خبر كريم استقبل به رجل مسلمان یو سړی یو مسلمان چې څنګه راته د غیب خبره کې یو مسلمان پاتې دا سړی را متوجه کا اور ان اعظم عليك الا ما خاب خبر راکې نماز ایت قال كنت كاهنا في الجاهليه ورا مکه ګمان دا الهام دی ښه ضرورت کېږي شابه قال فقال ما جاء من يتدخل بين الله د جنې رسل کاهن له پیری راځي یا پیری راځي قال بين انا يوما في السوق جاءتني عارف باغ الجنيه کی میں هیبت لیدر يرى فقالت أغيبه لم ترى الجن لم يبلاسها ويأسها من بعد انكاسها ولهتها بالقلائف ألم ترى ما تبيجي تبيريان نبيني إبلاس أغي نوميدي بلاس أو دابو يأس ما يوسشو من بعد انكاسها وورد الفخبو مخي يو طرف تمخو وسيبل طرفتا بند ما يوسش بيزي ولحوقها بالخلائف دارا فلو خانو طرفي وسيو أحلاس كندونا فلو صادرون باندو تلالا قال عمر صدقا تكيرة بيلي بينا تقى وحي زمو دوم عند آلهتهم دا بطانو دا خسرا
إذ جاء رجل بعجل يوصل خيرا وذبحك فصرخ به صارخ فصرخ منه رزقنا يوشغي ولا شغوانا لم أسمع صارخا قط أشد صوتا منه يقول يا جليح أمر نجيح أغاواز كي إيه جليحا هذا سلينهم دي أمر نجيح يوضا كاميابي خبر هذا رجل فسيح يقول لا إله إلا الله فقمت فما نشبنا أن قيل ترنم تيرنك إذا خبر مولد هذا النبي هذا في غنبر مطالق موجودة وقت او د عمر فضل کې دا خبرې پریوتې وي نو ګوره بعضې وخت کې د مخکې نه فضل کې خبرې پریوځي خو سړی ایمان نه راوړي خو چې بیا بله خبره داسې مؤیده راشي بیا اسلام ته زړو شي الآن مثل رسول الله صلى الله عليه وسلم أيضا قال الشيخين حتى لو كنا خير الله وبه قال حدثنا عن حدثنا عن إبراهيم عن كما رضي الله تعالى عنه قال شكرت ورحمة الله صلى الله عليه وسلم فقال النبي هذا في قصنا لك تعارض دلته کې مینا راځي او هلته کې جبل ابي قبيس راځي پیږي په نو بعض حضرات په تعدد قائل دي خو تعدد نه لري اصل کې نبی عليه السلام په جبل ابي قبيس ولاو او د جبل ابي قبيس په څنګ کې مینا شروع شوی ده جبل ابي قبيس اوس خو پکې سړکونه جوړ شوي دي نو کټ شوی د دې اخر کې مینا ده بس دا د مینا په غاړه پروت دی دا جبل ابي قبيس اوس شوی دی جبل ابي قبيس د دقه ځای نه شروع دي چې کوم د مکې مکرمې د صفا غونډۍ ده وګتلې دي نو اوس پکې میانس کې یو لارم جوړه ده سورنګ پکې داسې جوړ دی لاندې پکې سورنګ جوړ دی هغه سورنګ مینا ته وزي ها وتعالى محمد بن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم عن ما بين عبد الله رضي الله تعالى عنه وابي قال حدثنا عمر بن خالد قال حدثنا عبد الله قال حدثني جابر بن ريان عن امام بن مالك عن مالك بن مالك عن عبد الله بن عبد الله بن عباس بن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه قال عن الشريك قال عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال حدثنا عمر بن خالد قال حدثني قال حدثنا قال حدثني ابراهيم وابي مالك عبد الله رضي الله تعالى عنه قال ذكرهم وفي سوره حديث وقال قال النبي صلى الله عليه وسلم هذا وهذا الذين توجهوا من كان هذا الجامع الذي في جامع وعلي وتوسع النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا الله بن محمد يقول قال حدثنا جماعه قال صلى الله عليه وسلم قال حدثنا ابو الله بن عبد الله بن بار تیر شوی دی ها خبر تیر شوی شابه شراب اسپیدی و دوالی کړو ها حق دا که ما پیش او کاری پیش ها فقال انا حديث اللهم صل وسلم على رسول الله عليه وسلم محمد صلى الله عليه وسلم مناسبت سبب شو ها الاولين يوم هجرت حبشي بلد مدينة ها فحضر عليك عبد الله عليه حدث فلسطين في يمنى أدرك رسول الله صلى الله عليه وسلم ولكن قتل إليه بمشي مرض إلى باكري تسمى نقل قاون فتيها فلسطين عثمان فقال إن الله قد محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وسلم سجل الله وسلم بما وشريك محمد صلى الله عليه وسلم وهذا في جنة ولي صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم والله ما أعطيكم ولا أجل ما تدعو الله ثم تدعو الله خبرته والله ما أعطيكم ولا أجل ثم تدعو والله ما أعطيكم ولا أجل حتى توفاه الله ثم تدعو أفريد يعلم من حكم السنة لك نقضي وقبل سري واديك منافق السدع ولي على ما هذه التي ترون يعني الله ذكر في تنوير وقت العقل والصبر في الله بهذا قال تنزل ولي لما أبيان وما تعطي عمر سے بغیر کہ پارٹیوں سے فیصلہ کرے ہو لیکن دا حکم شرعی مراد شرب الخمر کا یاد ہے خبر
نباید صحابه لکه عثمان د سلویخ قائل وان حبیبی خاون التمشو عدت دیر شو نبی علیہ السلام تے بیا پنی کار ہاں حبشی بادشاہ دلیل شو کنا ارد فی نفسی لکی بره فخلی بتلفظ امنکو چه کم جاکی ترد سلام بالکلام اغا منصوب تیوسی عبیلیت ده ذریح دلیل شو فلاس تو بیرف کرد فلاس امردون کران أنا بقول لك أنا وصلت إلى الله تعالى على النبي صلى الله عليه وسلم فكيف تنتهي إلى الذي يحب وأخذ الصلاة جاء ما يصلي فأنا ومحمد بن الله وأخذ النبي صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا أهل الهجرة والموت النجاشي أصحابين دور بسيط شب حبشي بادشاہ وما ذكرت ذكر ندي ده حال بادشاہ نو وقتی جان جنازہ على الغائب کی تفصیلات بھی دی ہاں کاغذ یو لیکو په بیت الله تاسو او شابه دې رسول الله صلی الله علیه وسلم ان شاء الله دې دې بني کړه دې دې ته مال کوي په دې کې دې باندې او دې باندې دا په تاسو سره یې هم چې انا راځم او دې دې باندې نو وایي په دې راځم او دې دې صلی الله علیه وسلم دې بني کنانه موتوي محسب موتوي لیکي ها محسب حسبا کان وکي او خیف بني کنانه موتوي هغه چې کوم د کې د نبی رسول الله خلاف قسمونه کړو او د بایکاټ فیصله کړو ها فإنه كان يحب الدنيا ويتبعه لبعض النار ولا أحد كان يكفر من النار وفي حدثنا محمود قال حدثنا عبد الله قال لنا عن الدنيا ولي توسط اسفل داخل المنافقين زي ذلك اسفل مخصوص المنافقين زي ما مستقلان درجه ورته رسول الله مبارک حقانیت معلوم او دا غیره پاسا بیا دی ایمان درونه ها أنا أردت من محمد وقد ذكر عليه النبي صلى الله عليه وسلم وقال كما يعلم كل لا إله إلا الله في محاجة بها كبائن فلا وجه وحيد عبد الله مؤمنا يا رب لا يستطيع من العبد المسلم يدعى الكلمة وحتى لا يحدث شيء فلهم من يعمل العبد المسلم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يكونها كما ما كان النبي والذي عمل يستغفر للمشركين ولو كانوا يقربان كما قدرهم أنهم قبل الجحيم وإلا إنك لا تهدي من أنفسك علينا وبه فلحدثنا الله فلحدثنا وهذه ابن هذه على بلاد الكتاب عن المسلمين رضي الله تعالى عنهم انه كان النبي صلى الله عليه وسلم عنه فقال نعبد عن قاضي وجهه بيت وقال من ذلك الى تخفف عنهم العذاب ولا هم ينذرون ده جواب مثله كده يعني فيش هغه دا چې کوم عذاب مقدر دی هغه کې نه کېدوم دغه مقدر دی
او یا دا په حقیقت کې تخفیف نه دی ور یغلا دماغه شابه اسراء مصدر دی اسرا یسری اسراء د شپې تلل شبه بس